بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم د پاک الله په نوم چې بخون کې او مهربان دی ګرانو عزتمندو درنو مشرانو همزولو کشرانو او ورونو خویندو او زړه ته زیات رانږدې ګلانو ماشومانو د ټولو نه مخکې زه تاسو ټولو ته د لوی افغانستان د غورځنګ ګریټ افغانستان مومنټ له اړخه د زړه د اخلاصه د مینې نه ډک سلامونه پاکې هیلې او نیکې پیرزوینې وړاندې کوم. ملګرو، په تېر شوې ویډیو کې ما تاسو ته د پښتنو د تاریخ په باره کې د غور د شاهي کورنۍ ذکر کړی و، خو د سلطان محمد غوري نه پس د هغه یو غلام او ادباري جرنیل قطب الدین ایبک په هند کې خپل آزاد او مستقل سلطنت تشکیل کړو او د یوې نوې سلسلې بانی وګرځېدو چې هغه سلسله پسلیو ډاینسټي یعنی د غلامانو په سلسله باندې یادیږي. په دغه زمانه کې د پښتنو طاقت د افغانستان نه هند ته منتقل شوی و. دې پښتنو په هند کې د یو عظیم فوجي طاقت حیثیت لرلو او وروسته په دوی کې ځینې قبیلې د هند د با اختیاره او با اقتداره بچهانو حیثیت هم اومندلو. ملګرو، ولې تر کومه حده پورې چې د پښتنو د خپل ملک تعلق دی، نو په دې عرصه کې د پښتنو د سیاسي عروج تاریخ په تیارو کې پروت دی، او سوا د دې نه چې د غوري خاندان یو تبر د څه لږې مودې دپاره د مغولو په ماتختیه کې د افغانستان په صحیح حصه باندې اقتدار حاصل کړی و. د محمد غوري د وفات نه پس د فیروزکو په ابایي تخت محمود غوري چې د غیاث الدین غوري زوی و قبضه وکړه. په هندوستان کې قطب الدین ایبک په سن او ملتان نصر الدین قباچه او د اباسین نه په قبله د غزنی پورې علاقې تاج الدین یزد په خپل سلطنت کې شامل کړې. وروسته د تاج الدین یزد او محمود غوري مشترکه فوزونو هرات، سیستان او د افغانستان د موجوده سرحد پورې علاقې فتح کړې او بیا یې په افغاني ترکستان حمله وکړه. دا علاقه د محمد شاه خوارزم په سلطنت کې شامله وه، ولې د محمد شاه د لاسه دوی ماتې وموندله. تاج الدین یزد بیا کورمې ته راغې او په غزني خوارزم شاه قبضه وکړه، خو ولې بیا د خوارزم شاه او د تاج الدین یزد په منځ کې روغ وشوه او تاج الدین په کورمه کې حکمران پاتې شو. د دې نه پس تاج الدین یزد په هندوستان حمله وکړه. په دغه وخت کې د هندوستان په تخت د غلام خاندان په لړ کې شمس الدین التمش حکمران و. تاج الدین د شمس الدین التمش د لاسه ماتې وخوړه او ګرفتار شو او هم د هغه په قید کې مړ شو. ملګرو، په دغه زمانه کې د خوارزمشاه طاقت انتها ته رسېدلی و او هغه ډېر مغروره شوی هم و. د غزنی د فتح کېدو نه پس د هغه زوی جلال الدین د پلار د نایب په ډول په غزنی کې حکمران پاتې شو. ولې په غزنی باندې د خوارزم شاهانو اقتدار ایله 15 کاله پاتې شو او بیا د دوی سلطنت د چنګیز خان د لاسه ختم کړی شو. ملګرو، نو راځئ چې وګورو چې اوس دا مغول څوک و. دا خلک د سایبیریا د یو زوړ نوم تانګسویی او د پخوانو ترکی قبایلو د نسل نه و، او د دې نه سوا چې دوی په چین باندې حمله کړې وه او چین یې قبضه کړې و، د دوی د چینیانو سره هیڅ قسمه تعلق نه و. دا خلک دنګ لوړ مشقت پسند او پاوینده و چې د تهذیب او تمدن نه بې خبره و. د دوی اولنی مسکن د ګوبی رګستانونه او د تندره علاقې وې، او د موسم د بدلېدو سره به دوی د وښو په تلاش کې کله په یو ځای او کله په بل ځای باندې ګرځېدل. یوناني مورخ هیروډوټس دا خلک د سبتین په لفظ سره یاد کړی دی. د چنګیز خان د ظهور په وخت کې دا خلک په شلو قبیلو کې تقسیم شوي وو. چنګیز خان دا ټولې قبیلې په یو مرکز باندې راجمع کړې او د دوی په مرسته یو عظیم سلطنت تشکیل کړ. چنګیز خان چې د دنیا په ظالمانو
او خنلو انسانانو کې سرفرست ګڼل شي د مغول قبیلې یو خان اصلي نوم یې تموجن د په کال 1155 عیسوي خوشا کې زیږېدلی و د پلار د مرګ په وخت کې دی د 12 کالو و په ابتدا کې د خپلو دښمنانو د لاسه دی ډېر زیات پنځېدلی و خو د خپل غیر معمولي قابلیت په برکت په ټولو مشکلاتو غالب شو او د خانبدوشو یو لوی فوج یې تیار کړو او د دې فوج په برکت چې د چین ملک تر د پیکنه پورې فتح کړو ملګرو په دغه زمانه کې علاءالدین محمد خوارزمشاه چې د چنګیز په شان پخپله د یوې خانبدوش قبیلې سره تعلق لرلو د یو وسیع سلطنت خاوند و د خوارزمشاه سلطنت د اباسین د قبلې ځای غاړې نه واخله تر د بغداد پورې او د بحیر خضر نه د خلیج پارس پورې خور شوی و خوارزمشاه یو زړور سپایي او د سیاست د کبلیچونو نه ښه باخبره انسان و ولې ډېر صفاق خودپسند او ډېر زیات بخیل انسان و عسکري طاقت یې د څلورو لکو خوارزمي ترکانو وجود لرلو لیکن د ضرورت په وخت کې نور فوج هم ودرولی شو او په دې وجه د بغداد خلیفه هم د دنه په یاره کې و دغه وجه وه چې د چنګیز خان په پارولو کې د بغداد خلیفه هم د خپل وس مطابق حصه اخیستې وه ملګرو د چین د فتح کېدو نه پس چنګیز خان د یو وسیع سلطنت او یو خوفناک طاقت مالک شوی و په دغه وخت کې هغه د اسلامي ملکونو د شان او شوکت او اقتدار نه خبر نه و البته د سوداګرانو په وجه د مسلمانانو د دولت د هغوی د شان او شوکت او د هغوی د وسلو نه خبر و بالخصوص د مسلمانانو وسلې ډېرې زیاتې خوښې وې دی د مسلمانانو سره د تجارتي تعلقاتو خواهشمند و او په دې ذریعه ده د اسلامي ملکونو حالات معلومول غوښتل هغه د یو څو سوداګرانو په ذریعه خوارزمشاه ته دا پیغام ولېږلو چې زه تا ته مبارکي درکوم زه ستا د قوت شان و شوکت نه هم خبرداره یم ستا د سلطنت وسط راته هم معلوم دی ځکه چې زه تا خپل عزیز زوی کړم تا ته دې دا معلومه وي چې ما د چین ملک فتح کړی دی او ډېر ترکی قبایل مې هم ایل کړی دي زما ملک د سپاهانو یو کیمپ او د سپینو زرو یو ترنګ دی ما ته د نورو ملکونو ضرورت نشته ما له دا غوره معلومیږي چې زما او ستا د رعیت په منځ کې تجارتي تعلقات قایم شي او په دې کې به دواړو ته فایده وي ملګرو اگر چې د چنګیز خان دا پیغام په ظاهره کې ډېر نرم او بې ضرره ضرور ښکارېدو لیکن د دې په تح کې د چنګیز خان د شان و شوکت د اظهار او د خوارزمشاه د یرولو او د هغه د بېعزتۍ جذبه پرته وه په دغه زمانه کې به یو شهنشاه د زوی لفظ د خپلو بدګزارانو بچیانو دپاره استعماله و دغه شان د ترکی قبایلو د ایل کولو ذکر هم د خوارزمشاه بېعزتي وه ځکه چې خوارزمشاه پخپله هم یو ترک و بهرحال د دې پیغام سره چنګیز خان د خوارزمشاه دپاره څه تحفې هم لېږلې وې دا سفارت کامیاب شو او خوارزمشاه د چنګیز خان سره تجارتي تعلقات په قبایلو آماده شو لیکن ډېر زر دا تعلقات خراب شو او د دې وجه دا وه چې د خوارزمشاه د سلطنت د یوې سرحدي کلا اطراف محافظ افسر د چنګیز خان د سلطنت نه راتلونکې یوه قافله په دې وجه ګرفتاره کړه چې د هغه په خیال په دې قافله کې د چنګیز خان جاسوسان هم موجود و خوارزمشاه حاکم ته د ټولې قافلې د وجلو حکم ورکړو او د هغه د حکم تعمیل وشو بل طرف ته د بغداد خلیفه ته د خوارزمشاه نه ویره پیدا شوې وه نو هغه خپل یو استازی ډېره په عجیبه طریقه چنګیز خان ته ولېږلو خو د دې راز د افشا کېدو نه د بچ کېدو دپاره هغه د خپل قاصد په خرییلي سر باندې په اتشي قلم باندې خپل پیغام او د خپل استازی منصب ولېږلو
او چې څو وخت دغه په سر باندې ویخته بیا راوی شو نو دغه وخت کې قاصد په خپل مهم باندې روان شو. ملګرو دا قاصد چې کله د چنګیز خان په خدمت کې حاضر شو نو د ده په وینا باندې چنګیز خان چې هر کله حکم وکړو چې د ده ویخته دې اخرویلی شي نو هغه پې د خلیفه پیغام او د هغه منصب ولوستو. په دې پیغام کې د بغداد خلیفه د چنګیز خان نه د خوارزمشاه خلاف د مرستې ډېر په عجزۍ سره خواست کړی و. ولې چنګیز خان دې پیغام ته څه خاص توجه ورنه کړه؟ ولې څه بوده پس چې چنګیز خان د خپلې قافلې د وجلو نه خبر شو نو هغه دا ځل د احتجاج په شکل کې خپل یو څو کاتبان خوارزمشاه ته ولېږل. خو ولې خوارزمشاه لا د مغولو د وحشت او بربریت نه خبر نه و، نو هغه هم د بې تدبیرۍ نه کار واخیستو او د دې قاصدانو مشر یې وجلو او د نورو یې ګیرې اخریلې او دغه شانتې واپس چنګیز خان ته بیرته ولېږل. د چنګیز خان په شان د یو خونی انسان دپاره دا یوه کافي بهانه وه. چنګیز خان وپرېدلو او یو مختصر پیغام یې خوارزمشاه ته ولېږلو چې تا جنګ خوښ کړی دی، اوس چې څه کېدونکي دي هغه به ضرور وشي او چې څه کېدونکي دي دا صرف خدای ته معلومه ده. او د دې نه پس چنګیز خان د دوو لکو فوجونو سره د خوارزمشاه مقابلې ته راروان شو. خوارزمشاه سره هم ډېر بهادر فوج و، خو ولې په جنګي هنر کې د چنګیز خان د فوجونو مقابله کولی نه شوه. چنګیز خان چې یو وحشي او خونړی انسان و د فنوني جنګ او ضبط او تنظیم داسې صفات لرل چې د هغه وخت یو سپهسالار هم د ده مقابله نشوه کولی. خوارزمشاه هم د ده مقابلې ته روان شو. د مغولو او ترکو مقابله د سری دریا په بلی واده کې په یوه غریزه علاقه کې راغله. مغول د خپلې حکمت عملې په غرض د جنګ نه پس وتښتېدل، خو په دې جنګ کې د خوارزمشاه 180,000 فوج هغه ووژل شو. او د دې واقعې نه پس د خوارزمشاه په زړه کې د مغولو هیبت داسې کېناستو چې هغه روحن د مغولو نه مغلوبه شو. او د دې نه پس چې د دوی په مس کې کمې مقابلې او کم جنګونه شوي وو نو هغې کې د خوارزمشاه خپې ټینګې شوي نه وې. ملګرو داسې ځمکه پاتې نه شوه چې هلته خوارزمشاه د چنګیز خان د فوجونو نه باران پاتې شوی وي. اخر په ډېر بد حال کې د بحیرې خزر په یو ټاپو کې پټ شو او د ډېره غمه په کال 1240 اسوی کې د ګمنامۍ او بېکسۍ په حالت کې مړ شو. ملګرو څنګه چې ما مخکې ذکر وکړو چې د حمامشاه خوارزم زوی جلال الدین په غزنی کې د پلار نایب ټاکل شوی و، ولې د حمامشاه خوارزم زوی جلال الدین د پلار نه بیخي یو بل قسم انسان و. دې شهزاده د چنګیز خلاف فوزونه را جمع کول شروع کړل او د مغولو خلاف یې مقابلې ته ځان تیار کړ. هغه چې به کوم ښار ته لاړ نو هلته بیا په خلکو کې جوش او ولوله را پیدا کوله او هغوی به د ده مرسته کوله، خو ډېر زر به د مغولو فوزونه د هغې ښار نه راچاپېره شو. نو دغه وجه وه چې د جلال الدین دپاره د مغولو خلاف یو مؤثره مقابله ګرانه شوه. ملګرو د کال 1221 د خزان په موسم کې جلال الدین د افغانستان په علاقو کې فوزونه جمع کول شروع کړل چې چنګیز خان ته د ده د سرګرمو پته ولګېدله او د ده په تعقب کې 80,000 فوج سره راروان شو. د چنګیز خان په لار کې د کوه بابا په زنځیرې کې د بامیان مسله او تاریخي ښار واقع و. چنګیز خان چې بامیان ته راورسېد نو یوې حیصې د جلال الدین د تعقب دپاره ولېږله او په خپله د بامیان نه محاصره وکړه. د مغولو د فوج او د جلال الدین مقابله په پروان کې راغله. دغه وخت کې د جلال الدین په مرسته ډېر پښتانه قبایل ولاړ و. د ترکو او د پښتنو مشترکه فوزونو د مغولو فوزونو ته ډېر سخته ماتې ورکړه، خو جلال الدین د دې فتنه هیڅ قسمه فایده وانه غستله.
چنګیز خان دې زر یو بل فوج د پښتنو قبایلو په مقابله کې ولېږلو چې د پښتنو امداد د جلال الدین په لور بند کړي. په خپله چنګیز خان د بامیان په محاصره کې ډېر د سختۍ نه کار واخیسته او هره حربه استعمال کړه، خو د محاصرینو په همت او په مقاومت کې هیڅ قسمه فرق نه راتلو. نو په دې وجه چنګیز خان قهر واخیسته او قسم یې وکړو چې تر څو پورې دا ښار ما تبا کړی نی او د دې خپل کیمپه پورې به د دې خلکو وینې را رسولی نی، نو زه به په ارام باندې کېننم. د دې نه پس چنګیز خان د یوې آخري حملې حکم وکړو او پخپله پکې هم شامل شو. په دې جنګ کې د ده یو نسی هم مړ شو. نو په دې وجه چنګیز خان نور هم قهر واخیسته. آخر د ډېر کوشتخون نه پس د قلا په دیوال کې شګافه شو چې په هغې باندې مغل ورنوتل او دننه ماشومان، ښځې، سړي، ځوانان، بوډاګان د ټولو یو ډېر لوی قتل عام یې وکړ. د قلا دننه مغلو داسې قتل عام وکړو چې بیانول هم ډېر زیات خوفناک دي. جوماتونه یې افسوزول، کورونه او محلونه یې وران کړل، د ښار نر ښځې ماشومان یې ټول ووژل، او د خپل قسم د پوره کولو دپاره چې د بنیادمو وینې به د خپل کیمپ پورې رسوي، نو هغه هر د ساه شی هغه یې مړ کړه او خپل قسم یې پوره کړه. ملګرو، په بامیانو کې چې مغولو کوم ظلمونه کړي وو، نو مغولو په خپله دې ښار ته مبیخ یعنی د غم ښار ویلی دی. د بامیان نه پس چنګیز خان د جلال الدین په تعقب کې د غزنی په لور باندې روان شو. چنګیز خان د پښتنو امداد د جلال الدین په لور باندې بند کړی وو، نو دغه وجه وه چې جلال الدین دپاره په افغانستان کې د مغولو سره مقابله ډېره زیاته ګرانه شوې وه. د مجبورۍ نه هغه د 1500 فوجونو سره د غرونو نه راکوز شو او د اباسین په لور باندې روان شو. د ده دا خیال و چې زه به په اباسین باندې پورې وځم او بیا به د دلی نه د مغولو خلاف کومک وغواړم. خو هر کله چې هغه اباسین ته راورسېد، نو اباسین ډېر تند روان و او په اباسین باندې د پورېدو دپاره د پل نه علاوه بله لار نه وه، خو هلته د پل هیڅ قسمه بندوبست نه و. او بل طرف ته مغول ډېر په تندی د هغه په تعقب کې روان و او د هغه نه د نیمې ورځې د مزل په فاصله کې و. جلال الدین چې په دغه وخت کې د سیند کمې علاقې ته رسېدلی و، نو دا ځای غالبا د خوشحال ګټ په خوشا کې موجود و. دغه وجه وه چې هغه د چنګیز خان مقابلې ته راستون شو او د خپل جانباز مختصر فوج سره د بېرحمه مغولو اخرې مقابلې ته راروان شو. جلال الدین په ډېر استقلال اول حکم وکړو چې د سیند په غاړه هر څومره کشتۍ موجود دي هغه دې وسوځولی شي. په دې وجه چې د هغه د فوجیانو په زړونو کې د تښتېدلو خیال پیدا نه شي. او بیا د جنګ دپاره یو ځای وټاکلو چې په دې کې به مونږ د مغولو سره یوه آخري مقابله کوو. ابتدا کې مسلمانان ډېر په بهادرۍ سره وجنګېدل، د مغولو په فوزونو باندې ورننوتل. په خپله جلال الدین د خپلو منتخبو فوزي دستو سره د چنګیز خان په تلاش کې د مغول فوج په قد ورننوتلو، ولې د بده مرغه چنګیز خان هغه ته په لاس ورنه راغی. د یو ساعت دپاره خو داسې معلومېدله چې مسلمانانو ګټه وموندله. د مغولو فوج منتشر شو، لیکن دا د مغولو جنګي چال و. لږ ساعت پس مغول بیا رایوځای شول او په مسلمانانو یې حمله وکړه. چنګیز خان ځینې فوجي دستې ډېر په پټه باندې د مسلمانانو شاته ولېږلې او دغه شانتې د جلال الدین او دغه فوج د دوی په منځ کې راګیر شو. په دې حالت کې هم جلال الدین په مغولو باندې یو زورغوره حمله وکړه، ولې په دې وخت کې هغه سره صرف 200 جانباز پاتې و. په دغه وخت کې جلال الدین د نورې مقابلې نه ناامیده شو، نو هغه ښه په تسلۍ خپله زغره وویستله او خپله توره، لینده او یو څو غشې د ځان سره واخیستل. په اس سور شو او د یو شل فټه شونډور خټنه په اباسین ورودانګل او د اباسین په خونړو چپو کې ورګټ شو او په لمبو لمبو بلې غاړې ته ورسېده. هغلته ښه په آرام د اس نه ځین کوز کړو او خپلې جامې د اوچولو دپاره نورته وغړولې. چنګیز خان د جلال الدین
دا جمدی نیولو حکم وکړو خو هر کله چې چنګیز خان هغه ځای ته راغی چې کوم ځای کې هغه اباسین ته وردنګلی و نو اول خو هغه ګوته په خوله حیران دریان پاتې شو او بیا یې ناصفه ووي چې خوش نصیب د هغه پلار وي چې د هغه زوی دومره زړور او بهادر وي. چنګیز خان خو د جلال الدین په نیولو کې کامیاب نه شو خو هغه غوسه یې په غزني باندې سړه کړه. په اول ځل د غزني ښار د علاءالدین جهانسوز د لاسه سوځېدلی و او په دویم ځل چنګیز خان دا ښار د خاورو ایرو ډېر کړ. دا د کال 1222 اسوه خبره ده. په افغانستان او ترکستان کې د تباهۍ نه پس چنګیز خان خپل وطن ته روان شو او د هغه ځای نه بیا په چین باندې حمله وکړه او هغه یې فتح کړ او بیا هم په دغه ملک کې په کال 1222 اسوه کې مړ شو. په دې عرصه کې جلال الدین د خپل حکومت د فتح کولو ډېر کوښښونه وکړل. د ګرجستان او اذربایجان علاقې یې فتح کړې ولی هغه په خپلو کوښښونو کې کامیاب نه شو او د افغانستان علاقه د کال 1255 اسوه پورې د چنګیز خان د اولاد په قبضه کې پاتې شوه. جلال الدین په کال 1230 کې د یو کور د لاسه وجل شو او دغه شان د خوارزم شاهانو د سلطنت خاتمه وشوه. ملګرو چنګیز خان او د هغه د اولاد دوره د ټولو اسلامي ملکونو او افغانستان لپاره د تباهۍ او بربادۍ دوره وه. چنګیز خان چې یو وحشي خانبدوش انسان و هغه د رحم د لفظ نه بالکل نه خبر و او حقیقت کې د مسلمانانو دپاره د خدای یو قهر و. د چنګیز خان نه پس مورالنهار، بدخشان و د افغانستان علاقې د چنګیز خان دویم زوی چغتایي په برخه کې راغلی وي خو د دې علاقو د قبضې ساتلو دپاره هغه هیڅ څه سخت انتظامي قوانین جاری کړي نه و. سیوا د دې نه چې د غور په علاقه کې ډېر مغول فوجیان آباد کړل. دا مغول آبادکار نن ورځ په هزاره قوم باندې یادیږي او د دوی د دې نوم په وجه باندې د غور علاقې ته هزاره جات ویلی شي. ګرانو ورونو او خویندو، زه د کوزي محکمې پښتونخوا هغې پښتنو ته چې کوم د پنجاب په غلامۍ کې خپل ژوند ته پاکستان کې دوام ورکوي هغوی ته زه یوه خبره کوم چې د هغې پښتنو چې کوم په ازادۍ مین دي او د پاکستان نه خپل ازادي غواړي او د خپل پلار نیکه وطن افغانستان سره شاملېدل غواړي نو د هغوی دومره مخالفت وکړي چې څومره بیا سبا زغملی شي. ځکه چې د اجمل خټک بابا خبره چې نشه د استبداد لري په سر کې ماته یو دی که مغول دی که افغان. اوس هم په لوی الله سپارم د پښتنو د تاریخ په باره کې د نوې ویډیو انتظار وباسئ. تل دې وي پښتو، تل دې وي پښتونولي، او تل دې وي زموږ د پلار نیکه خوږ وطن لوی افغانستان. د ازادۍ په هیله مشال خان ډکر.